دې نه پړې ته ما په دغه درې په خپل لاله ول اوسه کال زو څاک ته کوم تکې نه مو دا دې وني سلام چې بس نور درې ولا دی خاص لاندې وني سلام زه خو ورزم لاندې بس دقه بس دې ول ول ور Terima kasih telah menonton!